کتونکو ایلب خان شیرپا ویلفیر فاونډیشن د خپل وس مطابق د دغه بې وسه بې کسه بې څوکه خلکو سره امداد جاري ساتلې. دا کومه مورکۍ چې زما په څنګ کې ناسته ده د دې یوه لورکۍ ده چې د وینې کمې دی ورته، بوډا سپینګیري خاوند دی او دې وخت کې د غربت په وجه باندې دا د خپلې لور په کور کې اوسېږي. هغه لور یې په پردي کور کې خدمت کوي. الحمدلله ایلب خان شیرپا ویلفیر فاونډیشن د دې سره ښه پوره کومک کړی دی، مرسته یې کړې ده. وریځ ده، جړی هم ده، باران هم دی، خو مجبوري بس څیز دی چې دا خپلې مجبوري او بېوسۍ په دې مات ګوډ وجود باندې د پېښور نه دلته کې راوستلی. داسې ده که نه؟ څه به وایې په دې موقع؟ بس زما ډېره زیاته غریبي ده او بېوسه یم او خاوند مې بوډا دی، مزدوري نه شي کولی او بس دغه لور غریبه مې پردی کار کوي، که دې راوړه خو کړو، که دې رانه وړه دغه شان ناست او روژه ده بیخي دا روژه په مونږ داسې ووته چې بس الله دې ته کاکار کافره مسافي دا مسلمان که مسلمان. نو زه د مجبورۍ نه دلته رالم چې مې مونږ سره دې څه امداد وکړي او دا له سره راکړي. زه دا اخري روژه خو به م ښه وکړي روژه او زما د خپکې رادونه دي، یعنې پردي خدمت ته وتې شومه کوم خو د خپکې مې رادونه دي، د دې وجې زه نه شم ګرځېدی، اوس هم بیخي نه شم. خو دلته په مجبورۍ نه رالم چې دغه شانتې ناوې لوږې راباندې تېرېږي او ناست یو دغه شانتې. نو بس مجبورۍ نه رالم، دله رالم چې دې مونږ سره امداد کوي. چې راغلې ما نو تشه نه یم تلې، بس ما سره خپل امداد کړی دی بس مطابقه. بس غریبي م د بل په کور کې اوسېږو، په کرۍ اوسېږو، لور غریبه مې خدمت کوي او کرۍ ورکوي. دا ولې ځان سره کرایه صحیح ده؟ دا ما ته له روجې وړو او فیملي بنسبتي ډبې دا انشاءالله روژه وګړي ښه تېره شي. ګزاره به وشي. ګرانو کتونکو خو د دې سره څوک مدد امداد کوي نو 0317 59 81 100 په دې نمبر د دوی سره رابطه کولی شي. الله دې څوک هم نه محتاجه کوي او خو زمونږ سره کوئ نو په دې باندې زمونږ د اکاونټ نمبر دی دغه ستاسو د وړاندې ده. همدغه شانته دې خلکو سره امداد کېږي. روژه ده، ډېر یتیمان ماشومان راځي، د کپړو ذکر کوي، د پیزار ذکر کوي، خو څوک راسره داسې مدد کوي نو هغوی راسره مدد کولی شي او تاسو به حضرت خان صاحب ته خصوصي دعاګانې کې به جماعت کې یاد ساتئ. الله پاک دې هغې له اجر ورکړي.